بسم الله الرحمن الرحیم من غوستاسید نن ورځې موضوع د ارتفیشل تیث یا مصنوعي غاخونه من غوستاسید په دې موضوع باندې بحث کو چې ارتفیشل تیث یا مصنوعي غاخونه څه ډول کیږي څه دولونلري او هاریو ډول چې د کوم مواد څخه ترکیب شوی دی یا جوړ شوی دی نو بیا د هغې مانیپوليشن چې د څنګه دې نن نه موجود شته هغه نظر نور موزوګانو ته یو څه حدا پوري اسانه هم ده آ, او مطلب دې ر مغلق هم نظر نو پدې به لخر خبرې کوه واټ uh, ار ارتفیشل دیث مونږ ته څنګه پرته څوک له پوښتنه وکړي چې مصنوعي غاخونه څه شي دي نو لغزي معنی د سکولې شو چې مومنه هغه خونه شه غدار انسانانو په واست باندې جوړ شي مطلب حقيقي نيوي فیک غخني دیت ويل کی ارتيفيشلټي ته اب په ساده الفاظو کومه تو سره د هغې تشریو کوې معنی وو کوم مصنوعي غخونه ته مصنوعي غخونه قسمه قسمه راتللی شي مثالینه جوړېدل شي فلزاتونه چې د جوړېدل شي یا په تیر زمانه کې چې د لارګهونه جوړیدل هر حالت د ټولو تول تل کیږي ارتفیشل تھیث یا مصنوعي غاښونه اوس د ارتفیشل تھیث یا د مصنوعي غاښونو هغه په اصطلاح باندې تعریف کویاب کتاب کې شته موږ ترسلي کړی شو چې ارتفیشل تھیث څه څه تل کیږي نو ارتفیشل غاښونه چې دي یا مصنوعي غاښونه چې دي هغه د طبي غاښونو پایوازانه تل کیږي مانا دا د کچرت په کوم ځای کې چې طبيغه غاخونه سګینو ده هغه ځای به څوک نيسي ارتفیشل غاخونه شې دنيسي او یا همدارنګه مسمی غاخونه نيسي اوبیا د ارتفیشل تیث یا د مسمی غاخونو وظیفه هم داده چې مخ کې طبيغه غاخونه تر سره کوله تر اخیری هدا پوره بید ارتفیشل غاخونه یا مسمی غاخونه دا کوشش وکړي چې همغه دند ده مخه تا وی سي مثلا خکلا کې چې د رول ولو بوي یا مثلا په خبرو کې فونټکس چې موږ او تاسو ځیني الفاظ او یا ثا و یا ذل او اند په تلفظ کې موږ او تاسو سره کوم کو کې یا هم دا رنګه جول چې د وکول شي ماستیکټری فورسز شې ده یا ماستیکیشن چې کوم دی هغه وظیفه تر سره کی دا ټول شي دی د ارتفیشل تھیت یا د مسمیغه خونو د جوړیدلو او د حغې پر خپل ځکه د کی خودلو څخورسته باید لاست راشي نو مسمیغه خونه هغه خونو ته ویل کیږي چې هغه د طبيغه خونو پر ځای باندې کی خودل کیږي یا پایوازان یو هغه صورت کې چې کلام طبيغه خله منځ لاړي د سینکو چې طبيغه خورته خپل سر باندې لمنځ یو سی او بیچ دی حالت می اوراخ کیدو بلت ارتفیشل راخ ولکی خوغه بیا قانوني لا رایا چې کمیو کتابي خبر ده هغه نه ده یتول کی ارتفیشل تھیث یا مصمی غاخونه فریز سے مختزو کارڈینټل استټیټکس د کارڈینټل استټیټکس باندې خبره شی مطلب د غاخونو خکوله اوس د تصویر کله څنګه چې تاسو ګوره خو خوسته یا ورډ اخیسته له اوسکر او اسکار اوارد ته چې د زموږ واستای څه توجهونکی همدې دی خو چې خلیتم پام دې چې غاونه به کې نشته نو دا یو ډېر اهم رول دی چې سوشل یا مغوتاسي ټولنیز ژوند د معاشره کې یو خاص اثر لري غاونه چې به د انسان په خلک وی کچرت وونو سیګنو د حقیقت په ربا دی او سپایوس جوړ شي نو ځکه مغوتاسي چې د سپا ارتفیشل یا یا مسمین غاخونوباندی خبرې کو استاتکس او خولام دا معنی لري چې د ډېر غټ اچیومنت کړي خو څنګه موږ واستای په اچیومنت باندې فوکس نشته یم دې خلیتم پام دې چې आवाज توره کړخه بخخاري او اخره نشته بس همداسې تصویر دې د ارتفیشل غاخونو چې سره په خلقو ته اهمیت او ګروتومره ښه استخبارې ماشاالله نيو از نیکس سلاید ته ځو ها تلتلی کل شی دی لاس اف ورټیکل ڈائمنشن یا د انسان د مخ په اصطلاح یا د جام هغه عمودی چې کوم یو نارمل حالت دی هغه لا منځتلی دي تاسو په دې لمړی تصویر کې وګورئ تر ټولو دی خو تاسو فیشل اپیرنس ود ہیلدی تیث ان بون عموما چې کله د انسان غا خونہ او هاډو کې په نارمل وضعیت باندې پروت وی نو ده هرې مخ چې ده هغه هم نورمال خکاریږي یا مثلا ګټاسو چې عامي او کوم یو ډیफेक्ट پکې نیلي دي خو کچرتي غا خونه خراب شي او لمنځه لاړ شي نو هغه بیا د دوهم منس کې کوم یو تصویر د دې تور تخکاریږي کوم چې ان ایکسیپټیبل ده یا د منلو ورډ نه ده هغه پیرنس چې هغه سره خرابيږي او د انسان د جامو چې کوم یو عمودي اندازه وا هغه تمه شو د غا خونو په نشته کې دریم تصویر شیده هغه کې بیا غاخونه او هډوکی دواړه چي دي نشته هډوکی معنی په دې نه چي تر یو څه حدا پورې د هغه زو فرامند تشریح ته تخریب شي وي دي یا ریزاپشن پکې موجود دي خو هغه ورټیکل ډایمنشن یا عمودي اندازه چي د نورمال مخې هغه نور هم کم شوې ده نو د غاخونو نشتون کې چې ده هغه الفيولر بون یا هډو کې چې ده همزر برسېږي د وخت په تیري دوه سره هغه هم رضوب کیږي چې په نتیجه کې د انسان د مخ هغه مودی کوم محور چې ده هغه کې یو څه دا پوری تخریب را منست کیږي چې هغه سوشري هم انیکسپیکټیبل ده او خپل مریض ته چې ده هم مشکلات را منست کی نو دا غدري حالات دي چې کله د انسان خونہ او جامه دوړه نورمال و نه څنګه د هغه پروفایل خکاریږي د تاسو نو دا پروفایل ويل کی یا کثرته صرف غ خونہ و نو سیږي نو پروفایل کومه ستوره اهم درنګ غاخونو سره سره چې د هډو کې هم ریزرب شوی تر یو څه هادا پوري سولیدلې نو بیا چې د غړي مریض پروفایل حاكمسته ورو مو منل تجدد دې کې د غاخونو شتون ید غاخونو اهمیت چې دې په دې کې خپله کیږي شبه د انسان په خلقه وی کچر ته ونوسیږي نو بعد ارتفیشل غاخونه استعمال شي تر یو پوري هغه ورټیکل ډایمنشن چې تر یو هادا پوري همسه کانستانټ یا برقرار اوساتل شي رزو منګوته سپدی باندې غږیږي ريجز ريجز د دې هډوکو خبرخلکی چې پښې باندې غاخ نی موجود لکه منګوته سپدی تصویر <applause> کې ښکاريږي دوا ټایپ ريجز منګوته اسلرویا په استلا باندې د هډوکی دا راوتی برخه یا د څوکا دې ته هم رېجو لکی یوته ویل فارمډ ویل کیږي او ته فورلي فارمډ رېډول کیږي ویل فارم دا مطلب دی چې کوم یو هډو کې 얼 ته موجود دی هغه روغ دی په اصطلاح باندې هغه کې تخریب نه لیدل کیږي تخریب په معنا باندې چې یعنی ټول رېچ دې هغه ورورواله او ژورواله چې دې نه لري دیت ويل کیږي ويل فورم لکه څنګه چې په دې लेफ्ट یا په دې چپ طرف تصویر کې قتل کیږي چې منډيبل د غاخن په کې نشته خواله تر ريج یا هغه پات چې کم یو هډو کېد او د هډو کې پاس چې کم وانساج دي هغه تر یو هده پوري روغ دي بل پورلي فورم ده یا هغه د هډو کې چې کم یو شارپنیس ده یا راوت یې برخه ده هغه پکې دي کې به پورلي فورم ريج ده پورلي فورم ريج ده منالري چې دلته کوم ریج د غاخنو د نشټون په نتیجه کې رامنځته شي هغه ډیر ضعیف دی هغه کې هغه شارپنیس یا پاستلات تیرواله یا د هډو کې هغه اوچتواله چې د هغه په کې نلیدل کیږي دی ته ويل کېږي ریج د دې البته د موضوع چې د هغه د پروستودانټکس مربوط ده همدلته ویل موږ او تاسو باندې خاطر باندې د یو ویو کویا موږ ته ریویو پېستل زته چې ارتفيشل تیث وایو نه چې کلرډ انچر جوړیږي نو په ام دې ریش باندې دا پاسه جوړیږي نو ریش یو هدا پورې پیشنل زوري دي نور په ریش باندې چې دا پروسودنټکس کې چې ده یو تقریبا دو درې چیپټر لیکل شو دي د بل تور باندې پورا بحث کو خدل ته یو بل لفظ لیکل شو مکس ريج اپر ارچ د ماگزیلري ارچ مکس ريج مکس ريج دا مطلب ده چې په هغه کې پورلی فارمډ ريج هم دې دل کېږي او will form ridge de ham dil kiye chab taraf ta ya left side banita katle ridge de hgaps ridge wal bande shun leri ya maujooda magar bright side bande che halta de sharpness aw ya hga lwanwale hga ne dilkigi munde tam ko tasveer mx ridge hoyu che uman da samrizana sarham ko taste shayad chip clinic ko makshu razo us manga tas de gha صحت با هم باندې په اصطلاح باندې غګو 3D shape دلته لیکل ما نه دا چې یو غاغته منو تاسو ګورو کوم صحه ہونا چې د یو غاغ خلیدلې شو بده باندې تاسو پوهیږئ هم یو ډول کیږي فیشل فورم بلتول کیږي لیټرلی اپروکسیمل فورم بلتول کیږي انسايزل فورم کله چې یو غاغ ته د مخ طرف نوکته شيا د شوندو طرف نه او د غمبورو لور طرف نه دتل کیږي فیشل فورم د غاغ هر کل اچ یو غاخته د میزیل او ډیستل طرف نوکتل شي میزیل هغه طرف د ځای هغه میډلاین ته لندوي او ډیستل هغه طرف د ځای هغه میډلاین نه لري دا ته پروگزیمل فورمل کېږي د غاخ یا پروگزیمل اصطلاح حالت یا پروگزیمل شيب او کثرت یو غاخت د بره نوکتل شي پاس طرف نه یو ویو فرام اباو د ته بیا انไซزل ویل کیږي اوکلوزل هم مرتفعین وختونو کی ویل کیږي دا غدغه نی یاد دینچر په استلا باندې چې موږ او تاسو کله جوړو دي هغه کې چې دا کوم غاخونه نس ویږي هغه کوم طرفونه لری چې باید هغه موږ او تاسو خپل ذهن کې نوٹ کو درڅو پوری د خولید ماحول سره د هغه رابطه بیا انالایز کو یا وسنجو خادي ډایگرام کې موږ اوته سه هماغه فارمز ګورو کومیو چې موږ اوته ستیر سلاید کې په باندې بهاس وکړو لیبیال سرفیس دی درنګ لنګوال سرفیس دی دی انسايزل سرفیس دی او میزیل او ډیستل د پروکسیمال هم ويل کیږي دا چې کومیو درس موږ اوته ستیر سلاید کې د هغې اول ډایګرامټک ویو دا چې لیبیال او لنګوال سامان لري انسايزل سامان لري میزیل او ډیستل سامان لري لیبیال او لنګوال دا دواړه فیشل کې سه به کیږي همدارنګ اپ انไซزل کیچه هغه چکل مونږ ته څه غخت دي ټوکی نه په استلا ګرو میزل او ډیستل چي هغه میزل کی هو د ماگزیلری رائټ پرمننت کینا انده مطلب د ماگزیلری آرچ پرمننت همیشنه کیننه یا هغه پر آرچ کیو کوارډرنت کیچ کومو دریم غاخ راځي هغه یو غاخت دي دا هم همغه سیم سیم ویو دا permanent mandibular right first molar de albatta da molar de have canine no hga maxillary canine da mandibular first molar de occlusal uh, view da distal view laro hamdaranga mesial da lingual view che da laro facial view hamda uh, akhlro da views uh, patiental che di zaruri di زکه د غاغ جنيب هډو کې هغه خي موقعيت يا لوكيشن په استعمال باندې خي چې په کوم ډول باندې دلته پروت بار حل باندې دا هم یو ريپرزنټيشن ده چې موږ او تاسو ته د غاغ مختلف فارمز خي دلته ريکوايرمنټس فور ارتفيشل تیث د مصنوعي غاغونو ریکوایرمنټ مانا دا ده چې یعنی مصنوعي غاغونه باید کومه ځانګړتیا وي ولري په هر کې به کوم خصوصیت موجود وي لمړی چې د کچړتمنګتې سرٹیفیشلیا مصنوعي غوخونه ګدو هر کې به دا ورته وی چې هغه ا جولوکي خوراک چې د یا غذای چې هغه وژوي سيداوال باندې بل دا چې د ڈینچر کې چې دی یا د ڈینچر سټیبیلیټی چې د په هغه کې یو څه همکاري و کی تر سو پرځ دا کوم یو ڈینچر رالته موږ اوتاس په خوله کې یې خېده عملته ثابت پاتې شي یا سټیبل پاتې شي همدا رنګ چې کوم یو انساج باندې کې خدل کیو واضح خبره ده چې ته لمنو اوتاس ڈینچر جوړو او په هغه کې مصنوعي غوونه چې ده نصبو نو خوله ته ورچول کیو په خوله کې چې دی آ, ميوکوزا د نرم او سخت انساجل ته موجود دي نو هغه انساج ته باید کامفټيبل وو شي کامفټيبل معنا آرام به خون کې وو شي همدارنګه باید په هډو کې باندې چي کوم یو خاص منفي اغيزه ونيکي زکه چې فریز باندې د پاسا کې خدل کېږي نو که چرتب منفي اغيز او باندې کې ريج یا هډو کې چې ده هغه په لند وخت کې یا په نجليره تلونکي کې زوف کېږي او خرابيږي نو دا باید پکې ونوسی همدارنګه پخلا کې چې ده بدرول ولوبیدل شي کوم شکل لایي رنگ دی یا په اصطلاح ترانسلوسنسی ده هغه شفافیت چې لري هغه د دې قابلیت او وړتیا ولري تر څو پوري د انسان په خپله کې چې ده رول ولوبوي او بل خبردار چې کلمنګوتې سي ارتفيشل تھیت غاخونو کې کیګدو نو د خبرو پر مهال د باید اواز ونی کی یا ساوند چې د هغونو باسي مثلا په سنې جامد لاندني جامد دوړو ارتفیشل غاخونه کې خولي شی خو خلش خبرو پر محل چې دوازې خبر د مستاس په غاخونه په زين وحکه سره جنگيګي چې په لو جنگيګي باید आवाज ونی با کی دا هغې ریکوایرمنټس دي چې باید په ارتفیشل تھیث یا مصنوعي غاخونو کې موجود وي ها تایپس اف ارتفیشل تھیث یا د مصنوعي غاخونو ډولونه مصنوعی غاخونه عموما چي دي هغه مکبس کې چي دي یا د اپلاید ډنټل میټیريالز چې کوم کتاب نشه زه راخلم غواکي چې صرف ګولې کلی اکرلیک رېزينټ تھیتې او پورسلين تھیتې زیني زيو کې کمپوزټ تھیت هم ورسره اضافه کړی دي مطلب ارتفيشل غاخونه شمنګه او تاسو جوړو هغه د ډریډول موادو سره جوړیږي چې اکرلیک رېزين دي پورسلين دي او کمپوزټ دي نو د همدي نمونهو پر اساس باندې کلاسیفای کړی همدي چې ارټیفیشل خاخونه اصل کې پدري ډول یوته اکرلیک ریزن تھیتول کېږي بلته پورسلين تھیت او همدارنګه دریم ډول چې د حقیقت کمپوزټ تھیتول کې خداي اکسونري په استلا باندې د پورسلين او د اکرلیک او د کمپوزټ خاخونو چې عموما په دې شکل باندې پیدا کیږي مارکیټ کې خارزو لمړې منغوتې سپ اکرلیک تھیت یا پلاستیک تھیت هم ورته ویل کیږي په دې باندې او بخبري کو لومړي د کرلیکټیت په حق لشکمه خبردا هغه کمپوزيشن یا ترکیب دی یا د د کوم موادو څخه جوړیږي ته هغه په حق خبرې کو لومړي چې د هغه پکی پولي میټال میټا کرلیکټ ته ترڅ کشر د پام کړي وي پ تیر درسونو کې منغو تاسو په دا پی ایم ایم ای او ایم ایم ای یا میټال میټا کرلیکټ او پولي میټال میټا کرلیکټ چې د هغه پلیمرز و عموما من ګټه ساري باندې په تی رودرسونو کې خبري هم یو څه هدف پوره کړی دي نو دا چې زکه پلاסטיک چی تھا مرته ویل کیږي نو دا پلیمېټل میتاکریलेट ماغه پلیمېټل میتاکریلټ دي او عموما د غاخونو لپاره چې کم یو بیس ورزنی جوړيږي زکه من ګټه سوي ډینچر کې یو بیس او بل چې هغه غاخوني نو بیس به هم جوړیږي ورزنی او بل چې پغه کې غاښونه شته همده پاسه هم کې کی خدل کیږي بهر حال موږ تاسو صرف چې د دې هغه کمپوزیشن و یو چې مومن په کې پولی میټال میته کرلیټ شې دي هغه پکی دي او کېدی شې دي څه خې اضافه شي کراس لنکډ پلیمر سمر دل کیږي یو بل ډول ده هغه هم د دې سره یوځی کیږي او استعماليږي همدا رنګ د دې غاښونو کورونل برخه کورونل برخه مطلب چې هغه کراون ته لنډي یا مثلا ان سايز ل طرف ته چيده لنډي کی برخه هغه د هایلي کراس لنک پلیمرز څخه چيده جوړي کی او یا چيده تر لاسه کیږي نو دا موږ ته سکه می واخو نو سپدي کوم اکريليك چی ته د لته تصویر کی هم لیدل کیږي دا کمپوزيشن چيده هغه پامډر ډول ده اوس د اکريليك غاخونو انډیكيشن یا استدباب چې ورته ویل کیږي استدبابات چيده مطلب موږ تاسو ته په کوم وختونو کې اکرلیک غاخنې شي دي یا اکرلیک ارتفیشل مسنی غاخنې شي استعمالو لومړی په هغه وخت کې استعمالو چې کله موږ تاسو نه غړو چې اپوزینګ تیث اپوزینګ تیث دا مطلب د لپ په مقابل کې چې کومي نور غاخنې دي مثلا موږ تاسو لاندې چې دي اکرلیک غاخنې دي او پاس شي دي الټا نېچرل تیث هر کله چې لاندې ځے خالي وی اول ته غاخونه نیوی او بره ارچ کې چې د هغې په مقابل کې نیچرل غاخونوی یا طبيغ غاخونه موجود وي نو په داسې وخت کې منګه او تاسو اکريلیک غاخونه چې د هغې ریکمنډ کو یا انډیټ کو یا چې د استدباب دی دا په دې خاطر باندې چې اکريلیک غاخونه چې دی هغه د دې ورډیا نه لري چې مقابل غاخونه چې دی هغه ورژوی یای چې د وير اف کی یای چې د لیک خراب کی نو ځکه موږ او تاسو په دغه حالت کې استعمالو بل خبردا ده چې چرته بنګ او تاسو ته اپوزینګ ڈینټیشن کی بیا همغه خبره ده یعنی په مقابل ارچ کی یعنی د مسمیغه خونته مقابل شپاس طرف نور سره پژول او کیګي او سره په استعماله ټاګر راځي نو هغه چرته د ګولد څخه جوړه شوی کچرته انلي وی او یا کراون یوخه گولډ وی نو پاره واخ که هم غو تاسې اکریلیک غا خونې استعمالو تر څو پورې گولډ ته یا د سروزر نه جوړ شي وی انلي یا کراون چې د حغیتم زربه و نرسې بل کچرته د دواړو آرچونو یا د دواړو جامو د پاسنی او لندنی جامو ترمنځ مسافه کموي انټر آرچ ډیسټنس وره دی ویل کی چرتہ دا کموي سیاته نيوي نو په هغه وخت کې چې دې منغاوتا سي بیا د اکرلیک غاخونه چې دې هغه څنګه کو ريكامند کو اویا شي دې اندیکیټډ دی په وخت کې بل خبر دا ده چې د غاخونه په اسانۍ باندې فټکیږي کوم زیته چې جوړ شي او بل د گرند کېدل او گرند دا مطلب چې منغاوتا سکول ایشو هغه کې لمنیپولیشن هم هغه وخت کې وکلو کوم ځای لکه یا خراب یا جوړېدل ته ضرورت یې ا په غیزي کې اډجست کېدل او تاړتي اوی موږ او ته سچ ته بیا ګرند کولې شو بده هغه حالت دي یا انډیকেশন دي چې په هغه کې اکرلیک تھیث موږ او ته سې ریکمنډ کوو مریض ته پاره خه په دې تصویر کې تاسو لیدل شئ چې دې اکرلیک غاغونه جوړ شوي دي پارشل لنچر هم پکې دل کېږي او ا کمپلیټ ټینچرز ده هغه هم ترسرهږي نو دا هغه پاستلبن یو ائیډیال یا منګوتاس د ویلې شو چې دا کوم درسونه او منګوتاس د سلډونی کوي تیر درسونه کې هغه دلته اپلای کو چې اکرلیک تھیث کومسی وی یا کلینیک کې شکل منګوتاس ګورو هغه په کوم وضعیت باندې هغه په ډیر ول باندې اختاريږي هم کمپلیټ وکشته او هم چې پارشل کې دل کیږي وراسو اوس د اکرلیک غاخونو په فایده باندې رږي کو Uh, واځه خبره د شکلمن غوتاسي uh, د خلیپ ماحول کې um, غاخونه لاګو یا جوړو که هغه په هر ډول ريستوريشن وي یو څه فایده او یو څه تو توانونه بخامه خالري نو اوس د اکریلیک فایده ويو چې داتس فایده لري uh, لمړی دا چې دا ډیر قیمته نه ده uh, د اکریلیک غاخونه شي دا ډیر ایکسپنسیو uh, پیسه لابلانې نه دي او ایزیلی be available de. easily available da matlab che, da se, de, che pa asani bande tar la sakegi zini da samat market ishtade che a pa asani bande na paida ki halanke acrylic piece che aap asana tar la sakegi uh, bala khabar da de, che mangota se patir daras ke hum pa bande khabar okda che da dawo regiono ya da dawo archuno tar man che kam yo space de ya khaliya da paaghe ke pa side wal bande uh, mangota se da ke khule shu ya adjust kawle shu aw uh, ham da ranga که چرته گرينډینګ ته ضرورت پیښ شونه هغه هم چې د تر سره کولې شوې ده هم یو فایده کیدلی شي ځکه بعض غاخنونه باندې موږ تاسې د گرينډینګ یا د تر یو څه ها د پوري د اډجاست کولو غنلرو په استلاسلاحیت خو په کرلیک غاخنونه باندې داشټای بل دلته لیکلې دي چې د اکلوزل سترس شته یا د غاخنو د یو بل سره د نخليدل او یا لاګیدلو په نتیجه کې کوم یو فشار را منست کیږي هغه خو جذبول شي نو کچر د فشار جذب شي او په یو زبانه پرشر چي دی واضح او وارد نشي دا یو خوا پراپرټي کې دی لشي چې باټنګ فورس هم ورته یو باټنګ فورس دی هغه په ټول پیسټل ډنچر 20 بانډ 2 انچر باندې هغه خونو باندې چي دی razi aw absorb ke aw jazbi am da rangamungaw ta da chep tir dars tir slide ke da aw mele che ka char ta muqabil lori ta nor gha khono wusi ki ga natural gha khono ya ya am da rangaa gold na jursi wi khod julo par mahal wazeh khabara da che bul sara balagi gi no acrylic gha khono chidi ga muqabil lori gha khono chidi ga na kharabi ya wear of ke dum ra nedi klak چی مقابل لوري تغاخونه خراب کی بل فائدہ ده چې د دینچر بیس شکميودي دینچر نه چې باکي نور کوم برخه دی پرېصلا خاص کر دا قاعده دی سره کیمیکلی باوند دی کیمیکلی دا مطلب دی چې کیمیاوي ډول باندې د غاخونه د بیس سره نخلي کوم مکانيکي پېستله الیتہ یا پینته ضرورت پکېنی پیخيږي چې دایب له فاده همدارنګه مونږ ته څه پسلف اډجستینګ یا سلف پالیشینګ باندې په تیر درسونو کې یو څه هدا پوره دا خبره کړې چې ګلته ستاس فکر کړي چې خلک مو خوراک اچولې غذا هم خورلې او بیرته پس یو بنئ اس کې لي خو د څه یو 3 منټو نو ورسته یا 5 منټو نو ورسته مونږ واستې څه خلچې ده هغه خپل اجده پاکي کیږي هغه ډيبريز شي دی واړه واړه هغه میډي ته زي دتل کې کی سلف اډجستنګ یا سلف پولیشنګ چې په نیچرل غاخونه کې دا موجوده اکريلیک غاخونه چې دی هم تر یو حد پورې دغه وړتیا په دوی کې موجوده ده او اخیری फायदा دا دی چې سافټر امپیکټ ساوند دی موږ ته څه ویلو شي باید غاخونه د خبر پر مهال یو بل سره ولګیږي نو هغه باټ ساوند ونی کی نو ساوند خامخه نېترل غوونه هم تر یو حد پورې کیږي خو هغه اکیسپټیبل دی مطلب قابلیت د قبول دی هغه منفي اثر نکي نو اکرلیک غا خونه چې دي هغه هم ساوند نل لري خو کچرتي ول لري نو نرم بوي او د منلو وړ بوي دا له هغه فائدې دي چې موږ او تاسو ته دا شوکی چې ترسو پر ارتفیشل غا خونک دو اکرلیک خا چويسته چې موږ او تاسو کو دن استفادو ه پدې تصویر کې تاسو د پارشل لنچري او کلاسیک اگزامپل ده شي اکرلیک غخونه په کې نصب شېوې دي یا اکرلیک غخونه جوړ شې ډینچر په کې ده خو پاشل ډینچر ده البته او مریض ته د نصب کول لپاره آماده دي مرازوز دي اکرلیک په ډیسډوانټیجز یا توان ور باندې غږیغو هغه یو توان به هم لري یو توان ده چې د وخت په تیریدو سره د دی غاخونو په هایټ کې یا په لوروالي کې یا قد کې چې لري کمښت راځي کمښت دل کې چې کله انسان ظلم کوي یا مثلا خبرې کې غاخونه بل سره لګيږي اوس کچرته دا غاخونه اپوزنټي ته مقابل لوريتا غاخونه باندې منفی اثر نه کوي کېدې شي چې اکوزینګ غاخونه یا مقابل لوريته چې کوم غاخونه دی هغه ور باندې منفی اثر وکي چې یو د هغه منفی اثراتونه د دغه اکریلیک غاخونو په هایټ کې کمښت د وهمه خبر چې د هغه ورټیکل ډایمنشن دی یا عمودي بهستل محور چې د هغه هم لمنځځلې کوم تاسو چې په تیر سلاید کې اور باندې خبرې وکړې چې د غوونو پونښتونکي دي انسان چې کوم عمودي محور د رجامو هغه خرابيږي او ډিস্টারب کیږي نو کله چې موږ تاسو اکرلیک ټیټ د ډیرو وخت لپاره استعمال کوو نو یو توان دی چې هغه وېرټ کیږي یا خرابيږي او رجيږي ورټیکل ډایمنشن خرابيږي height a vertical dimension kharab de taqriban 2 bel saray tsaha da puri tarlili bel tawane da chep de stain dramans de ki la kasung chep ta bi ghaakh ki tor wale dil ki ya rang che de taghir kay no ham da sifatrli ghaakhuno beche de ham da waqt te re do sara discoloration aw stains che de haaramans de ki no azha khabar de chekla vertical dimension ham kharab shi height che de ham kharab shi stain out discoloration hum pokira man st shi no da de insani da mariz pa khabar wandi aham manfi ta'sir kay ya kemi che communicating efficiency da haga de waqt pa tir do sara kharabi ye kachar te pulmri wa khya karal le gho khona zanti khik de shadri khik khabari utla ka normal sade ho و خپلې یوه سره یو کال یو نیم کال هغه کمیونیکیشن ایفیشینسي د خبرو کولو ورته چې د هغه د مریض خرابېږي چې د یاکرلیک غاخونو تاوانونو کې سهږي د هغه تاوانو چې موږ اوتاسو یو له ځګوم هم د یاکرلیک غاخونو کې د تل کېږي هغه د هغه چې د مریض د خلې څخه راستل شي دي اپرولور ارچ ته استعمال شوی دی چې ری دی چې نو وخت په دې دوه سره په کوم دغه دیسکلریشن یا سټننګ چې هغه په کې دل شو ورټیکل ډایمنشن چې د عموما یې هغه حړ ټول کېږي دغه خونو هغه د لیټرال غخونو کې لیټرال سایدس کې دل کېږي دغه ترمن سپیس ته پېستل نو دا په کلینیکل ریپرزینټیشن دی چې دلته موږ اوته سی وین ا رزو اوس د اکریلیک غخونو په پراپرټیز یا په ځانګړتیاو باندې خبرې کوو چې دا کوم پراپرټی نه لري یو پروپرټی دا چې به ریلېسټیک اپیرین سولری ریلېسټیک دا مطلب چې غاغونو غونډه ښکار شي څوک اسانه په دې باندې پوینې شي چې والا د مریض چې دلته خو خلکې غاغونی یخی دا د مصنوعي غاغونی لپاره څنګه باید تشخيص نشي چې دا مصنوعي دی ډیر ریښتیا ښکار شي که څه هم ارتفیشللی بل خبره ده چې باید په مختلفو شیبونو مختلف سايز کلر او شيدز کېدې باید پیدا شي یو شيد کې بایدونو یو کلر کې بایدونو سيغي د بل پروپرټي یا ځنګړتیا د شی باید په کې موجوده وي تر یو هدا پوري همدا رنګا اند د دینچر بیس سره چې د کیمیاوي معنا باندې یا کیمیکل بوند په استمندجه سره کلکشي دته ویل کیږي کیمیکل بوند چې عموما د بیس سره یوځای کیږي او یو مونږه ته سره ورو راتلونکي سره شي کور ورسې واغې تبعه مکینیکل بوند ول کیږي مکینیکل بوند چې د هغه بیا د زین نورو devices ya alo la waj che de uh, gha kh che po denture base ki klaki hamdaranga acrylic gha khun che di haga uh, heat cure sara kachar te manga ta se de hararat panitije ki haga cure ko uh, no nu de nur tolo material no ya de mawad stakh che de gha khun de par istemali yi acrylic che di haga po lumri sar ki di ya de heat cure panitije ki che de kh bonding de gha kh aw uh, de denture de base uh, tarmans de اغه روانست کې هم دا رنګ دی پورسلین غاخونو پو څخه چې دی په وزن کې کم دی موږ ته څه باید په خول کې دسي غاخونو کې نه دوی چې هغه وزن ډیر زیاتی نو بوج بگیروندې اضافه چې خوله کې ګرځو را ګرځو نو د پورسلین غاخونه دي راتلونکې به یو ډول چې د مسمیغه غاخونه غا پورسلین دي چې هغه نظر اکریلیک ته دراندې دی, دی وازنګې خو اکریلیک چې دی هغه لايت دی یا لايتر دی همدا رنګا چیئر ساید اډجستمنت چیئر ساید اډجستمنت دا مطلب د چې مریض راځي او سرچې د پچاوکې باندې یونټ باندې د خلینو چې دا راخلو عمل تا کڅه مشکل پکی کولې شو چې د یونټ سره په هغه کې لکه چې مرمت وو او جوړې کو دي تل کې چېر ساید اډجاستمنت چې د برز کوسه ته باندې یدل تشورت په مفهوم استلکه فریزونو ويل کېږي د فریزونو د استعمال په نتیجه کې کولې شو چې د غاکرلیک غخونو کې یو څه حدا پورې اډجاستمنت وو کو تر څو پورې بیرته د همغی مریض د خولي محيط لپاره ور و او مناسب وګرځي خو موږ تاسو شید باندې خبرې وکړې چې اکریلیک غخونه چې د هغه باید په مختلفو شیدونو کی پیدائش نو دا هغه کلینیکونو کی به تاسو لیډر ډاکټرانو سره دی مریض دی طبي غاخه رانی سي چې کوم یو شید یا کوم یو رنگ یا کلر چې هغه ور سره ډیر میچ کیږي به هغه سلیکټ کیږي او ده هغه څخه ورسته چې دی په لابراتوار کې ته جوړیږي ا ونه شروع ده تقریبا تر ا ای 3 د ایک ڈی 2 پورې چې ده تقریبا شیدز دي خو ار یو شید چې ده هغه پوساهو کې فرق کی کې دیشی تور پوس دي چې دی هغه خلک هغهونه چې دی هغه وایټ او ګری شون دي آسیان ریسز ولر چې دی آسیی نژاد ولر دغه خلک دسی یلو ویشی زړمانند غوندي نو شیدز چې دی هغه زوري دي چې باندي غاخونه جوړول د پاره او سلیکشن چې ده د انتخاب پر وخت دی تبدل جدی پاملر انوش شید سلیکشن ده شید سلیکشن یا شید انتخاب په ډیر ول باندې کیږي چې عموما نن شید ګاډ چې ده هغه رخصت کی او د مریض تخلي سره نیول کیږي چې هر یو ډیر میچ کی نو به هغه عموما کوشش دي کیږي چې کله لایټ چې ده هغه ریفلیټ نشي یا مونږه کس نشي یاอัลټرا ویلیټریز چې ده هغه لایټ چې ده هغه استعمال نشي چې عموما به په اړه کې شید ده هغه صحیح نه سلیکټ کیږي دغه یو طریقه چې موږ من کلینیک کې ترسره کیږي او رازوس دی باندې غږیږي کوم ډول باندې یا کوم میتودونه باندې اکرلیک غاخونه چې د هغه جوړیږي اکرلیک غاخونه چې دی هغه په دوا ټیکنیکس یا په دوا میتودونه باندې جوړیږي یو ته دو مولډینګ ټیکنیکل کیبل ته انجکشن مولډینګ ټیکنیکل کی دا کم یو چې په تصویر کې ښکاريږي د انجکشن مولډینګ ټیکنیک دی موږ پیچګاره کې څه د مواد راخستل کیږي او مخنه چې کوم یو ګلب تیار جوړ شوې په هغه کې پور کېږي او د هغه څخه ورسره کلکیږي اوډو مولډینګ چې ده هغه بیا خپل خمیري تورتي تقریبا 2 چې ما خمیري تورته یو قسم ته د موادونه مکسچر جوړيږي او بیا چې ده مولډ تورا جوړکیږي او د هغه څخه ورسره هيټ کیور کیږي چې ما هغه ساهونی سي او په نتيجه کې هغه خونته ترلاسه شي